بسم الله الرحمن الرحیم راسون په مایکروسافټ ورډ کې به سیګنیچر باندې کار وکړو. په دې خو ما تاسو ته مخکې هم ویلی و چې دا د یو عکس لپاره د یو ساحې برابرول لپاره استعمالیږي. فرض مثال که چیرې زه راشم دلته یو موضوع لیکمه د ځوان انګلیش لانګویج انسټیټیوټ دغه زمونږ ټایټل دی او د دې لاندې یو څه لیکنه مونږ کوو ورته یو رانډم ټیکسټ لیکو یو 10 پاراګرافه لیکل نه وروسته دغومره لیکنه زمونږ په کار او دلته وایو چې لاندې دغه ساحه کې دی د زمونږ د مدیر صاحب امضا هغه راشي ځای دی راشي. نو تاسو کولی شئ دغلته اډ سیګنیچر سروسز باندې کلیک واخلئ اډ سیګنیچر باندې مایکروسافټ افیس سیګنیچر باندې دا اوس مونږ انټرنیټ ته وړي. ښه دې باندې کلیک کول وروسته دغلته سجسټډ ساینر کوم کس چې د هغه کوي ساینینګ کوي امضا کوي مسعود شهاب او سجسټډ ساینرز ټایټل منیجر دی موږ سره منیجر او ساینرز ایمیل مسعود شهاب @gmail.com او ما انټر پریس کوم نو ګورئ دلته به د امضا لپاره یو ځای پوره برابر شي. دغه کس امضا کوي دغه هغه دی امضا په قلم کېږي. دا صرف ساحه ورته جوړی چې دغه ساحه کې باید امضا ترسره شي. وبه یې ګورو نه ایکس چاپېږي که نه امضا سره څنګ کې لکه چې ایکس وي اکثره فارمل هغه کې چې دی ایکس ورسره چاپ شوی اوسي. فارمل کنټراکټس کې چې کوم دی خارجي کنټراکټس کې دغسې ایکس لیکل شوی اوسي ورسره بیا امضا کېږي دلته. نو دغه یو طریقه ده چې تاسو دغه طریقې سره کولی شئ د دې څخه استفاده وکړئ. دې نه وروسته بل دی موږ سره آپشن د ډیټ. اکثره وخت موږ سره داسې ضرورت وي چې موږ په خپل ورډ فایل کې دننه تاریخ راوستل غواړو. نو تاسو کولی شئ دلته د انسرټ ډیټ څخه استفاده وکړئ. انسرټ ډیټ باندې کلیک واخلئ چې څه رقم ډیټ ستاسو په کار وي دې ځینه انتخاب کړئ. لکه زه داسې وایم چې ورځ نوم دې هم پکې راشي د میاشتې نوم دې هم پکې راشي او کال دې هم پکې راشي. نو دلته راشئ اوکې باندې کلیک واخلئ. وینزډے ډسمبر 3 دی 2025 کوم یو دا هم ویلی دویم دغه دی کوم یو اډ سیګنیچر سروسز باندې که چیرې ته کلیک اخلې دا به تا د مایکروسافټ ویب سایټ ته وړي. دلته یو څه نور معلومات تاسو ته درکوي یو څه نور هغه دي ټپس دي د سیګنیچر د اډ کولو لپاره د مایکروسافټ ویب سایټ ته وړي. لږ به صبر ورته وکړو صحیح ده. دلته تاسو کولی شئ اوس د خپلې خوښې مربوطه یو څیز دلته خپل هغه ته چې دی مایکروسافټ ورډ ته چې کوم دی انسرټ کوي یو بل شکل یا یو بل طریقه د مایکروسافټ د سیګنیچر د جوړولو لپاره. نو دا دومره خاص استعمال هم نشته دی خو او بل چې کوم دی ستاسو زمونږ او ستاسو چې کوم هغه دی مایکروسافټ ورډ مونږ او تاسو استعمالوو. دا خو کریک فایل دی. اصل کې مایکروسافټ افیس چې کله تاسو انسټالوئ د دې به تاسو پیمنټ کوئ ورته تقریبا میاشتنی هغه چې کوم دی هغه 15 دی که $10 دی خارجیان لپاره. خو ایران خلک چې کوم دي او پاکستانیان اکثره دوی کریک فایلونه جوړوي یعنې غلا غوندې یو طریقه کوي. مایکروسافټ افیس مونږ او تاسو ته فری راکوي. اصل کې چې دی دا پیډ اپلیکیشن دی پیسو میاشتنی پیسې به ورکوي ورته. نو اکثره کارونه چې بیا په دې کې مونږ نشو کولی ځکه هلته ګیر زمونږ اکاونټ چې دی مایکروسافټ سره سیو نه وي چې په دغه اکاونټ باندې دې کس موږ سره دومره پیمنټ کړی دی او دغومره کار کوی شي. بل ډیټ کې موږ داسې کار هم کولی شو چې خپل د هغه چې کوم دی ټایپ هم ورته انتخاب. فرض مثال یو جورجین هغه دی موږ سره بل چې کوم دی موږ سره د هجري هغه دی صحیح د سیستم دی چې تاسو کولی شئ دغه ساعت هم دلته راوړئ. لکه دغه یو ساعت زه خو پرې نه پوهېږم دلته یو شی لیکلی اوکې باندې کلیک اخلو نو ګورئ دغه ساعت چې کوم هغه دی موږ سره دا به راځي العربیه او قمري دی جمدل یو شی دی نو بیا 1444 دا تاریخ هم که چیرې راوستل غواړئ دلته یې کولی شئ چې راوړئ. او بل تاسو ته ما په کنټرول پانل کې به په یو موضوع باندې مونږ کار وکړو. دې نه وروسته کنټرول پانل کې دننه یو موضوع دی موږ سره د ریجن کلاک اینډ ریجن. که چیرې دې ځینې راځئ تاسو خپل ریجن چینجوئ پښتو ته
نو تاسو بیا کولی شئ چې د افغانستان چې کوم تاریخ دی آلنده او دا شیان چې پکې لیکل شوی لړم نو دې تاریخ نه هم بیا تاسو استفاده کولی شئ. اوس راشئ دلته ډیټ باندې کلیک واخلئ او دلته راشئ هجري دی که څه شی دی دلته ټایم ورته دې ځینه کولی شئ انتخاب کړئ. مختلف رقمه لیکنې دي تاسو راشئ دلته اوکې باندې کلیک واخلئ. دغه څنګه لیکنه بیرته هماغسې شي. ښه ژبه به ورته پښتو واړئ. زه به دا ریجن بیرته چینج کړم خپل انګلیش ته انګلیش یونایټډ سټیټس. یونایټډ سټیټس اوکې باندې کلیک اخلو نو بیرته به هماغه تاریخ موږ سره راشي. نو تاسو دلته کولی شئ که چیرې ستاسو ضرورت وي داسې چې دلته د موږ سره ټایم راشي یا د ډیټ راشي نو کولی شئ دې ځینه ورته هغه انتخاب کړئ. زه راځم جورجین دې ځینه هم ژبه ورته بیرته انتخابوی چې یونایټډ سټیټس. بل که چیرې تاسو داسې کار کوئ چې سات دلته راوړئ فرض مثال همدغه وخت چې کوم و او دلته لاندې راځئ اوس غواړئ چې وخت دې هر ځلې اپډیټ شي خپل هغه سره. اوس ګورئ 1258 دي او ثانیې موږ سره شاید لږ مخکې تللي وي. که چیرې موږ دلته اپډیټ باندې کلیک اخلو نو ګورئ ثانیې به موږ سره اپډیټ کېږي 140 شو. بیا پې هاور وکړئ اپډیټ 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 یې کړئ ثانیې به هم تاسو سره دلته اپډیټ کېږي. نو دغه یو طریقه ده چې څنګه کولی شو موږ او تاسو د کلاک څخه استفاده وکړو. بل دلته یو آپشن دی موږ سره د آبجیکټ. ګورئ که چیرې تاسو غواړئ چې په مایکروسافټ ورډ کې دننه یو بل اپلیکیشن استعمال کړئ فرض مثال مایکروسافټ ایکسل نو تاسو کولی شئ دا کار هم دلته د آبجیکټ په ذریعه ترسره کړئ. دغلته به راشئ مایکروسافټ ایکسل به پیدا کړئ. پیدا کول نه وروسته دغلته یو کلیک پې واخلئ نو تاسو سره به ګورئ ایکسل ورکشیټ مایکروسافټ ایکسل ورکشیټ اوکې باندې کلیک واخلئ نو ګورئ ستاسو مایکروسافټ ورډ کې دننه به تاسو سره ایکسل هغه چې کوم دی صفحه خلاصېږي د آبجیکټ په شکل. اوس چې څه لیکنه کول غواړئ کولی شئ هغه هم ترسره کوئ. فرض مثال زه راځم دلته نیم لیکم ورته کلاس فی اډمیشن ټوټل دغه یو هغه سیستم جوړوم دلته کولی شئ بارډر هم ورته ورکړئ دې ځینه په دې باندې به وروسته بیا کار وکړو مایکروسافټ ایکسل هغه کې. او زه اوس راځم دې خوا یو کلیک اخلم کلیک اخیستل نه وروسته اوس وګورئ تاسو سره به د ایکسل آبجیکټ په شکل کې دا در سره راغلی اوسي. نو د دې ضرورت موږ سره هغه وخت پیښیږي چې کله تاسو غواړئ په مایکروسافټ ورډ کې دننه یو بل اپلیکیشن استعمال کړئ یا ایکسل یا پاور پوینټ. بل دلته یو مهم آپشن دی موږ سره چې اکثره خلک پرې نه هم پوهېږي ټیکسټ فرام فایل. فرض مثال ما سره یو پی ډي اف فایل دی دغه ما لیکلی دلته کامن انګلیش ایډیمز په نوم یو پی ډي اف فایل دی. زه وایم د دې چې کوم ټیکسټ دی زه غواړم چې دا د ما سره په مایکروسافټ ورډ کې همدغسې خلاص چې په دې کې زه ایډیټینګ وکړم بیا وروسته. اکثره وخت تاسو سره پی ډي اف فایلونه وي تاسو غواړئ چې پکې ایډیټینګ وکړئ. نو دې کار ترسره کولو لپاره به تاسو راځئ دلته په مایکروسافټ ایکسل ورډ کې ټیکسټ فرام فایل باندې به کلیک اخلئ. کلیک اخیستل نه وروسته چې کوم پی ډي اف فایل تاسو سره موجود وي هغه به ورته انتخابوئ. فرض مثال دغه یو پی ډي اف فایل دی ما سره کامن انګلیش ایډیمز ته کلیک اخلم لږ وخت نیسي وخت ورته لږ ورکئ هغې نه وروسته به ټول ټیکسټ تاسو سره دلته راشي هماغسې شکل کې اوکې باندې کلیک واخلئ. نو ګورئ ټول چې څه ټیکسټ هلته و دلته هم موږ سره هماغه راغلل. اکثره وخت داسې یو څه چینجز هم پکې راځي لږ خرابېږي هم خو بیا هم تاسو ته یو څه کار ترسره کوي. که چیرې تاسو غواړئ یو پی ډي اف فایل چې کوم دی خپل مایکروسافټ ورډ ته انسرټ کړئ چینجز پکې راوړئ رنګونه چینج کړئ. فرض مثال زه راځم د ټولو رنګونه بدلوم ریډ کلر ته سایز زیاتول غواړئ بیا یې سیف کول غواړئ وروسته کولی شئ هغه هم ترسره کړئ. نو کله چې هم ستاسو داسې ضرورت پیښیږي چې تاسو چې کوم هغه دی پی ډي اف فایل دی مایکروسافټ ورډ ته یې راوړئ نو کولی شئ انسرټ کې ټیکسټ فرام فایل باندې کلیک واخلئ بس استفاده ترې نه کوی شئ. بل د اکویژن په نوم موږ سره دلته یو هغه دی دا چې دی اکثره هغه خلکو لپاره ډېر استعمالي کوم چې غواړي د ریاضي کتاب ولیکي. ریاضي کتاب لیکلو لپاره دا اکویشنز نه موږ سره ډېر استفاده کېږي. دلته مختلفه د ریاضي فارمولونه دي هغه دي چې تاسو کولی شئ دلته ډایرکټلی دغلته کلیک پې واخلئ هماغه به تاسو سره دلته راشي. ګورئ
دې ځینې آپشن یو نور هغه هم کولی شي زیات او کم کړي. نور ټول موضوعات دي د فریکشنز موضوعات دي کولی شي دلته اډ کړي راوړي. زه خو خپله په ریاضي نه پوهېږم خو دغلته چې که چېرې تاسو پرې پوهېږئ کار پرې وکړئ. صحیح ده چې کوم هغه ستاسو په کار وي دغلته یې پیدا کړئ خپل ځان لپاره استعمال کړئ. اپریټرز دي مختلفه، ډبل ایکول دی، پلس ایکول دی، ماینس ایکول دی، دا ټول هغه شته دي تاسو سره. اپریټرز دي او ماټکس هم تاسو سره شته دي دلته په ریاضي کې ډېر استعمالېږي تاسو سره. نو چې کوم یو ستاسو په کار دي ځینې کولی شئ خپل ځان لپاره هغه کوي جوړ کړئ. بل دلته تاسو کولی شئ یو آپشن بل هم تاسو سره شته دی چې آنلاین تاسو سره راشي دا چې کوم د ریاضي فارمولونه دي آنلاین هغه دي فارمولې دې ځینې کولی شئ. او بل دغلته انک اکویژن په نوم یو آپشن دی تاسو سره تاسو کولی شئ په خپله په لاس شکل کې داسې ولیکئ هغې نه وروسته به هغه بیا ریاضي کې هغه ته چینج شي. لکه زه راځم ایکس په توان دی 2 توان دی که مخرج پورته چې لیکل کېږي توان ورته وایي که مخرج. او زه فرض مثال دلته لیکم وای په 3 او یا جمع علامه راوستل غواړئ دلته یې ولیکئ بس تاسو سره به جوړ شي. ریاضي زما بیخي زده نه شوه. دلته کولی شئ تاسو اریزر نه هم استفاده وکړئ پاکې کړئ بیرته کوم ځای کې هم غلطي کړې وي بیرته یې پاک کړئ. یا کولی شئ دغلته سلیکټ کریکشنز دې ځینې کریکټ کولی هم شئ. فرض مثال زه راغلم دلته ما ولیکه 2 داسې بیا 2 او بیا ضرب ایکس ولیکو شو ښه دلته به 3 ولیکو ورته دغه بیا پر 3. اوس زه غواړم چې دې کې یو څه چینجز راوړم نو دغلته په کریکشنز باندې کلیک واخلئ او دلته کولی شئ په دې کې آپشن یې درکوي مختلفه چې څه شی لیکل غواړئ 3 لیکل غواړئ زیډ لیکل غواړئ هر لیکنه چې کول غواړئ دلته انتخاب کړه. زه یم هماغه 3 صحیح ده انزرټ باندې اوس کلیک واخلئ ګورئ تاسو سره د هغه راغلی. نو تاسو بیا خپله پکې کار وکړئ زما ذهن نه هم رسېږي په ریاضي باندې. دې نه وروسته سمبلز دي چې سمبولونه اکثره وخت موږ په مایکروسافټ ورډ کې زیات استفاده کوو کتاب لیکنه کې یا بله موضوع کې. نو دغلته چې هر سمبول ستاسو په کار وي دلته تاسو سره موجود دی. فرض مثال دغه یو سمبول دی موږ سره دغه څه ورته وایي ستاره سټار د پاکستان بیرغ کې چې دی یا د اندونیزیا بیرغ کې چې دغسې یو سټار دی دا که چیرې ستاسو په کار دي ځینې راوستی شئ. یا نور موږ سره نور مختلف هغه دي دلته سمبولونه دي چې هر یو ستاسو په کار وي. د کاپي رایټ سمبول دی بل د یان چاینیز یان پیسو چې کوم نښه ده یا نور مختلفه سمبولونه دي موږ سره. یورو هغه دی موږ سره دلته یورو ساین دی یا د ټلیفون نښه دغلته پیدا کړي ګورئ. او بل دلته موږ سره هغه دی دا ټیک مارک او دا شیان هم دلته شته دي کراس او ټیک مارک ګورئ لاندې به زه راشم دا موږ سره شته. او بل که چیرې تاسو دلته مور سمبلز باندې کلیک واخلئ په زرهاو سمبولونه دي چې هر یو ستاسو خوښه وي په کار وي دلته یې راشئ پیدا یې کوئ استعمال یې کوئ. مختلف رقمه سمبولونه دي موږ سره دغه د کرایسټ هغه دی عیسویانو څه ورته وایي صلیب او نور سمبولونه هم شته دي د فیسبوک که چیرې تاسو بل دغلته راتلی شئ فنډ کې ورته سرچ کولی شئ چې دغه فنډ کې د موږ سره راشي مختلفه فنډونو کې دا هم موږ سره راتلی شي سمبولونه ګورئ. بل دلته نور هغه هم شته دي د خوشحاله یا خفه دلته هغه یې شته دی سمبولونه یې شته دی ګورئ. نو چې هر یو ستاسو په کار دغلته سمبلز ته راشئ سمبولونو کې خپل ځان لپاره پیدا یې کوئ او استعمال یې کوئ. دا د وینډوز یو مخکینی سمبول و چې تاسو به استعمال په طریقه او بل هغه دی دې کې تاسو کولی شئ یو شارټکټ هم خپل ځان لپاره جوړ کړئ. فرض مثال زه وایم زه دغه یو سمبول چې کوم دی بار بار استعمالوم دغه یو سمبول زه وایم دې لپاره یو شارټکټ کی باید جوړ شي. دلته راشئ شارټکټ کی باندې کلیک واخلئ کنټرول شفټ بی چې کله زه وهم دا د باید ما سره راشي. اساین باندې کلیک واخلئ کلو اوس کنټرول شفټ بی وهه دا به تا سره دلته راځي. یا کوم بل آیکن ستا په کار وي دلته راشه مور سمبلز باندې کلیک واخله دغه یو آیکن شارټکټ کی ورته جوړئ کنټرول شفټ سی اساین کلوز کنټرول شفټ سی دا به تاسو سره راځي.
نو دا په مایکروسافټ ورډ کې د انسرټ موضوع. سبا به ان شاء الله بیا په ډیزاین باندې کار وکړو. صحیح ده؟ نن لپاره به بس.